السلام علیکم امام مالک رحمت الله تعالی علیہ نوم به خود ډیر اوریدلی خو نور به ارطپته نه چې دا سوق کوسونه عظیمه حستی وا نه نیوایو په غور باندې ووره غورا د امام مالک سیبو نن په دنیا کې د حدس وا فالوورز موجود دي مطلب دغه سټوډنټس موجود دي دغه شاګردان موجود دي چې مونږ ورته په اورفیان کې مالکیان وایو څنګه چې د امام ابو حنیفه سیب فالوورز موجود دي هغه مونږ حنفیان وایو د سي دي ته مالکیان وایو غورا دا دغه غټ سکالرانو غټ امامان پدې کېبونګه اکثر دا شروع کوي دا, امام دا زمان امام. زمان استا امام دازما امام زما او استا امام پکې نشته یو مسلمان یو مونږه یو مسلمان حرم کی پاسبانی کې لیل کې دریا څخه لیکر تاب خکاش غنداس څخه شهر دی نو مونږه یو مسلمانان یو زما مونږه امام یو دی او هغه یو امام دی امام اعظم محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بلكی موږ وایو چې نه زه د حنفی مسلک باندې يم زه مالکی مسلک باندې يم محمدی مسلک باندې يم نو دا امام احمد بن حنبل شو امام شافعی شو امام مالک شو امام ابو حنیفه شو امام جعفر صادق شو دا د وخوا لویس کالران د علم حستیانه وی لویس علیمان نو د دې ټول نتاذکر کول شي دا ټول وګره خپل ټاټ پروسس کولا وکړه خپل ټاټ پروسس سترنټن کا ځان مضبوط ک د خپل علم لیول سی واکا دا په کومه کوتی داسه ما امام د مصرف دا ګورم د باقی ټول پرېدم ټول وګره ټول سټډي کا نن امام مالک رحمت الله تعالی علیه و وګره امام مالک سه د امام ابو حنیفه سه نه د یار لسکاله کښې ورو امام مالک سه په دایشه ونه په دایشه د د پیدایشه دا پیدایشه و تقریبا په 3 نبي هجری کې 3 نبي هجری کې ولفچہ یو يو سال یو کم اتیا هجری کو 179 هجری امام ابو حنیفه سپ اسی مطلب اتیا هجری کی پیدائش یو دا پدری نی پدریان میں هجری کی 12 مسکد دا, دا گونه کشورو دا بیوگرافی بیا دینه بعد وایو امام احمد بن حنبل باندې همغه اعلی ری لیکچر کا ور کړی دی عمر د دوخه کافی اوس دی چکلا دی دا ګور یو صحابی دا صحابینمو ابو عامر رضی الله تعالی عنہ د دغه صحابیو زيو مالک تابيو د حضرت عثمان رضی الله تعالی خو سره سره لري کلوزمو نو د دغه مالک بیا زيو انس او دغه انس بیا زيو مالک او اغه د مالک کو امام مالک رحمت الله تعالی علیہ مطلب د دنیا امام مالک بن انس بن مالک بن ابو عامر رضی الله تعالی انهم چاغه صحابیو اوس د امام مالک سبب په کورنۍ کې د کورنۍ وړ ډیره زیات اجهوکیټډ ډیر تعلیم یافته کسان دي په خپل کورنۍ کې واحد د امام مالک سی وو چې دی په بچپن کې د سره د علم سره ډېر شوق و او دا دا نو سوچ کول نور نه او هغه د علم سره شوق او هغه به علم کو او مری به علم محاسبه واحد پرونو کې دا چې د علم سره شوق نه د بس کول د ب کوتر ساتلی او د بد غانو سره شوق ساتو د موسیقي سره د غنا سره نو ددوالد څه د دې د وچې نړیوال فکرمن دو چې زما هم خونډر ایجوکېټډ فیملی هم خونډایلم ول خلک ویل لم حاصله زما نور بچې لم حاصله نور ځامن میلم حاصله دغه پټګودو کروان دي د نه حاصله د سره بز سکوم د مستقبل مسټرکی نو اکثر بې والد څه د ماخامي ډوړې پټیم کې چې ځامن نه تاسو نه کول نو اکثر باغه نور ځامن نه تاسو نه صحیح کړو دی په غلط کړو زکه چې د خډایلم په میدان کې اون دغه علم کې ځان انوالف کړي نو شوق یې نه ساتو نو یو راز د قشنت کې هغه پلا ورته والد سره بوته قارشو ستاسو سکو نور زمونې ټول سې کو د غلط کو د ته قارشو چې تاول د ځان نه دون نه لایقه جوړ کړي ته سبق ونی سبق سره شوق ونی ساتموږ ایجوکېټډ فیملیو صدا نورو نه علم حاصله دی علم رڼاګان خوري نه ته علم حاصله و نه خوري د په عقلمخام باندې خپل سوټ چینج کو د ق مخام د ټرننګ پوینټ دی غوسه شو اراده وکړه لا چیر د نن نه بعد د کوترو شوق د میوزیکي شوق هر څو راک بس اوس دې لم میدان ته دنګم او اوس بګورو او بیا کتلم دشي کتلو ډیټرمنېشن لیول داس ډیټرمنېشن لیول او ارادي تقویته د ارادي مضبوطي داس مضبوطي او چې د علم سمندر ته ورو ده انګل کړه نو په دغه سمندر سمندر کېدنه د دنه 30 سیوا 30 لین لموزن بیا څوک اونو ثابت ام نشو څنګه ګوروته د چې کړه د اراده وکړ کنه نو دې په اړه یې کې لست راوستو چې کوم تکرر تکرر استادانو د غو علاقه ټول یې نوٹ کړو او طریقې ذکر چې دې استاد پر دزان رسوم وسنګ او د هر یو قابلیت استاد پر دزان ور رسوم مطلب خاریش ورو کړو د حدس یې ور خاریش ورو او د دې په استادانو کې بلې شي استادانو چې کوم پکې مشهور دي دغه تزو نموناله لکه فار اگزامپل نافع د هغه وخت مضبوط‌ترین او مشهور سکالر یو عظیم استاد ده اغه ته د ځانور ورسو او د نافع په خپل <سؤال> شاګرد د چا خبري د عبد الله <سؤال> ابن عمر رضی الله تعالی شاګرد او عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی خو ته شاګرد پیغمبر اجازه سلام شاګرد نو دو د عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی هو د شاګرد د نافع نه جاغي یو غټ سکالر او یو غټ استاد او اغه شاګرد یو کړهغه ته ځانور ورسو او دا غن نه د احاديث د کړه کنه چې امام مالک سه بیاو کتاب یې کړی ایت مون موت تاویو موتا امام مالک دا د حدیث اغه دونبې ذخیره ده چې په دې کې گولډن چین احاديث موجود دي گولډن چین څه پرمنځ کې صرف د پیغمبر اسلام د ډایرک عبد الله ابن عمر اوریدلو اغه بنافیله او نافې ډایرک دته ویل دي د دا ډایرک په امام موتا امام مالک کې کلین نو د شاګردي شروع لده د دې نه علاوه د پوسټازانو کې یو بل استاد دغه نوم ربيعه د سي ابن حرمزه مو د سي شهاب د سي نورم زين استادانو ده په کې مشهور دا عربیان په خپل ډیر زیات مشهور کړو قابل سکالر او عالم او د وښ وایرل ټیچر وایرل استاد خلکو متزان راسو امام مالک سه پس چل ولدمزان راو راسو د دنم سبق اغستل شروع کړی د ما اغستل شروع کړ او د علم د ډیټرمنیشن لیول ته غوړه زاته یم چې یو پره ور ودانګل کننو بیا داسې په مضبوطه ارادې سره دانګلو چې سار ټایم کې چې سار بشو دې په پاسې دو د خپل دیو استاد خواله بلاړه واپس به ماسخوتن راتلو د سار نه د ماسخوتن پورې بده ای زم محاسبه او ابزار پکاو جذب پکاو دانو جې انټرټېنمنت پکې وکا صبر پکې وکا دم پکې وکړنان د م م منشتای زم محاسبه موسلسل خدارین علاوه دغه بلاشه نورم شاګردانو ربيعه مشهور رستا مشهور کډرو بلاشه شاګردان دیو جته خورا سي زم ګران کړو نو امام مالک صاحب څه څه خبره د بچګې ته تو اذان سره بلاشه قجوري وابس قجوري داغه خډر بهترین خوراک هغه کومه داسې پاسانه ماني مليا ویلیم نو دا وبلاشه قجوري واغستې د د اکادمۍ یا انسټیټیو یو سره چې په کوم ځای کې بچی درس ورکوي درس وته درس حل <سؤال> ته بچ لاړې دا غي مخ ته بچ کوم کسانو ماشومان و غیره غټلوبان په قجوري خیراتي ویشه دا قجوري والی خو یې ځمای یو کار بکوي نو خلکو په قجوري وي د رسېدلار کار به دي وکړ او یې کار دا دي چې کله سوکرازیو د ربياسره ملاویګ کنه نو استاد ربياسره ملاویګ نو تاسو وته یو ځای به زیده یاغه نشته ده یاغه مصروفه ده نشه ملاویګ ده نو پدې طریقې باندې باغ نور سټډنټس یا ویټو کې یا رستي میلاوي او دا درس په ټوله ما ته میلاوي نو ټوله ورځ به در استاد ربيان بلاشه زده کړو نو پدې طریقې د سار د ماسختنه پره تاسو زده کړو صرف امام مالک صاحب دنه وکړه او د به متکوله ځکه چې هغه جستجو هغه لگن هغه شوق هغه جذبه د هغه ستر دایم و په بلاشه یې می تدنه زده کړل او سوچ کوه د دومره د علم راکاګو کنه امام مالک صاحب په هر اوフィル په هر دایم بهر ګټ باندې ځان داسې پوه کو چې دا د د د استاد نه نهفع تقریبا یو سل اول لس هجری کې 117 هجری کې د وفات شو صحیح شو اوس 117 هجری کې چې دا د وفات شو نو د د په دې د پخپلې اکیډمۍ یا انسټیټیوټ یاره چې د درس او تدریس ورکو د دپځې باندې موس درس او تدریس څوک یې نه خو د شاګردان میکای کړي د شاګردانو کې د ټولو نه قابلیت‌ترین شاګرد اوس په کارو چې د پځې باندې درس او تدریس وکړي نو خبره د ټولو نه قابلیت‌ترین شاګرد څوک او امام مالک اغه کسو چې علم میدان ته ورغلې مرستو او د ټولو نه مخکیم شو دونه مخکې شو چې دنه به قابلیت څوک نو د دپځې باندې درس او تدریس 117 هجري نه بعد د دپځې باندې امام مالک شروع وکړو د امام مالک ټوټل عمر بسونه اوه وسداواله اولزداواله تقریبا سا... سلیریش کله رازی سلیریش کله 24 سال عمر یو هجری می و سوال کله 24 سال عمر یو نو سلیریش کله عمر کې اغه درس او تدریس شروع وکړو نه علم حاصل کله ځکه چې سلیری ډیټرمنیشن لیول سترګی کنه ویل پاوری لګنی شوقی جذبی دا غستو نو ودوننسه خدا به ملتاه عزم خو بیا ملایوی کې ملایوی دونه دون پاورفول شوق بیا په 100 څتiske pa yawsal shpag dewa hijray ki chi kam de no da da abul ustad da rabia wafat da azim ustad chi kam padaghe zaino ki pa madina munawwarah ki ugh wafat chi tata pa tashta padaghe zain ki ba da tolo na qabil tarin wahid hasti chi pa madina munawwarah ki sok pato kana ghay imam malik padhi wajba ndala khitab war kawalash sa khitab ba wala war ko mashhoor khitab imam da batawradali kana darul hijra امام دار الحجره دار الحجره مدینه منوره مدینه منوره امام په مدینه منوره کې د ټولو نه قابلیتین په دغه علاقه کې د ټولو نه قابلیتین حسید د ټولو نه قابلیتین ټیجر استاد عالم سکالر هغه امام مالک رحمت الله تعالی علیہ نو په دې طریقو ته د اخطاب مینا شو اوس د دومره د د ټیچینګز د د د ایدم د د د دومره وایرل شو چې د دسر د مختلف قسوب بادشاهانو رابطي شروع بادشاهانو لټه د فین شو خلک خوف فن فن بادشاهانم د فین جوړ دي اوسو بادشاهانو په کې دغه قسې کو یو لومبه همنسور بادشاه منصور صحیح شو منصور دې بادشاه منصور نه د د دې شکارو دا تقریبا 135347 هجری پر د بادشاه د په خلکو سره بیعت کو کنه هغه بært یوه قسم جبری بیعت د اوس پخپلم د امام مالک رحمت الله تعالی هډه غټ فینو د د مبارک به ډیره خبر یاوري دا پخپه په بغداد کې وزه کته مسلمانانو سنټر په بغداد ته شفشه خو امام مالک سي په مدینه منوره کېو د د مبارک اوریدل د دنیا صدقله کول مختلف دی مختلف قسم عفرون مور کېږي تراشه خو امام مالک سي په کیو کارو د مدینه منورین اوتون د د بل بادشاہ وکړه د د نا بعد مهدی نیمه مهدی د مهدی او تاسو 3000 اشرفی نه دي د عفره امام مالک صاحب په هغه ټایم کې کلا چې تراشه دلته کې د خلکو تصدرص او تدریس وکړو 12 اشرفی واله امام مالک صاحب ورتوی چې پیسې د پتن درولېږي د مدینه منوره نه وزو دا غیزن نه د امام مالک صاحب رحمت الله تعالی علیه د پیغمبر اسلام سره ډېر ژه تمنو او دی وخت چې زه وفات شم په مدینه منوره کې دی وفات شم په جنت البقی کې دی هکشه نو امام مالک صاحب چې د مدینه منوره نه نوټلو پدی وځمان غړ غټه فارونو وته را دل دیو زینبل ځنه خنټلو کو علم سو حاصله را دي, ده دي ده. شي ګین نظم د دې خلک بوله را تلم بیا بچخان ولا په خپل حالت کې راغلو یو هارون الرشید نو حدیث دیګله په خپل اخرې عمر کې بمار نو خلګودي په بغداد کې لوی لوی تبيبان دي طبيب له بلاټو اجازه به وشي خبر نو دوه ورو ته کې چې تکې ز بارته وزم او وفات شوه نو بیا د علاج د پارهمن تو صرف د دیغه مدینی منورې نه بار وفات نشم بس چې وفات کیږم چې په مدینه کې یم وفات شم او هغه د الله تعالی د د زړه ارمن پرم کو په جنت البقی کې دفن شم چې په مدینه منوره کې وفات کی او خو به ملي د پیغمبر اسلام چې ورته د چل کوله امام مالک سره بي دي وکړم نو بچا منصر بهات کو بهات او اوابت به یو قسم جبري بهاتو نو هغه لکه مطلب بیا د بیسکو خو خو تبيوي چیرې را کتا زم ما بیاتونه کوي د بیات مات کوو په تابانه بخزت با علاقه او ستاد جيدات به سرکاري نو دغه ټیم کې اوس هغه نفس زکيه او علامه مامله پیدا شو هغه وی چیرې د خو د خو زیاتید جبري بیات چداسي کېږي نه کېږي دا جائز نه دي اوس خلک پش شوش پنج کې شو چیرې د د خبره سيد کنه د خلاف خروج بغاوت وکونکو نو خلک چې پښه شو 52965 خاتمو له لپاره خلکو چې د سیو علم ولکاس په کار کې مونږ پوهیږي چې په صحیح او په غلط باندې نو د علم مولا په دغه ټایم کې یو کس نومونه د ون ان اونلي امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نو خلک را دل دل چې خلک در دل رالن نو دوت یو چیر امام مالک سپوتوی چې دسی کار نه خلک کوي چې جبري طلاق نه کوي جبري طلاق مطلب په زور طلاق نه کوي نو خلک ورته چې نه کوي نو بیا نو ما سوی پوه شي کنه جبري بيات امن کيږي بس خلکو وي مالک مينو بي خبر اسي دي خلک لاړل دلته كدا غسرغه و دريدل دا مطلب بغاوت يوكو کومنسور ډير مضبوط بادشاه واغه بادشاه 100 تا کلب بادشاه هان لك مطلب بادشاه خندانسباني جمهوريت خونه دي چې تاسو ازاديشته خبري کولې شته تاسو څوک سوي دي نه مخ مخ کې به دي بادشاه سره سلامت و نه وي کنه خير بدينو بادشاه هنداسه بادشاه هان چب تطو ز خپل ځان نشو کوله د داسې کسان نه دی د امام مالک صاحب پشان کسان د دې سره د غرم رضونو چې دی به داسې فیصله کوي او د دې سټېټوس هم د خلکو په مخ کې دی داسې سټېټوس او دایموال خلکو ښکار خبره چې چا سره دونې ایمین دغه سټېټوس به یې د دې بچهانو به خلک صرف د یره د وځ خلکو مته بچا سلامت وي د سره به د مینین سټېټوس د خلکو د د خلکو په نظر کې دی سټېټوس د دې بچهانو نه وچتو نو دو اتي چې نه کیږي خو هغه باغيان چې کوم هغه دی بادشاہ منصور په ستريقه ختم کړ بالکل دی ختم کړ نمونې شان ولا ورکو نو بیا د کاروکو چې دی منصور بچا پلي یو گورنر چې دا ونوم سو لا ونوم جعفر دا جعفر وله کو په ځکه چې گورنر کو چې دې نه بیا بغاوت پیدا نشي دا جعفر چې دا معلومات وکړي دا بغاوت چا پیدا کړو قسم یې سمو متحد کو کړه کسان یې مولي له بسا ختم شو نو بیا جعفر د سیکارو کو چې جعفر ته چایو چې دقیق شند کیو حالم دی او لويس کالر د خپل دغه خبره لري یقین کیو هغه مو ته په کډا ویدیو چې جبري طلاق نکيږي نو جبري بیا تم نکيږي نو دې جعفر د سیکارو کوچ د پسیال تلاله <سؤال> دا گورنر پسی چې د سیکارو کستا په خبره باندې خلک یقین کوي ته خلکو ته وایي چې جبري طلاق کیږي یو قسم دمکی ولا ورکو ولا د امام مالک څخه پوښتته مو وي د غر سره ډغه روانه نو ورته چې وویل ویما چې اوس یې نکيږي چې وویل ویما نو ددې کارو کو چې دوله قائد قائدکو واغنه منله دوه سزا ورکړه څنګه سزا ورکړه ویوالو دومره هووالو کنه دون حد لیوالو سوچ کو خلک دماغ کولا او چې دا شولډر دې دې ولما ته کړی دا لاسونه ته وخطل دون یو او په کلی کې ګرځو د خلکو په مخه او د غيبه وجود د دون والو بوجود دا انسان نه د امام مالک دخل کو دی وچ واوري که څوک می پیژنيم سي د کسوک مې نم بيجنينو جوړتويم چې زه مالک يم او زه ويم چې جبري طلاق کوي دته وې زړه د دې د دې کس په مخ زه ويم چې جبري طلاق کوي دا د سره بیا نور څه لارم نو کار خبر اودام لوي حستي و ډيره خو دي خو وسره نور کولم نشو دغه ټيم کې خو وسره د دسر ارمی ونه بس غیر کله والي خو دې د خپل خبر نه غوږ نژست کېدو نو دا خبر جا ورسو منصور ته بادشاه منصور ته بچہ منصور جعفر وروختو چیلکه ته دا پیجنی چې تا د باندې لاس چرته کړل دی والیا دې نو خې بیزته کو انځایخه بیزته کو دا جعفر د منصور بیزته کو نو بیا د جعفر تیوین چې پرې دم دې سو پرې دې ماف کړي نه تو جعفر را لیدل دې بیا مافيان وخت بیا ته پخ پوري وته خو امام مالک خو مالکو کنه د غر جولونو وا د خلک بیا یی لاس وی ویک پیپل ٹیک ریونج سٹرانگ پیپل فارگیو انٹیلیجنٹ پیپل اگنور سٹرونگ اور انٹیلیجنٹ چیکنن اګه اگنور اور فارگیو دونه د ورته خیر د مړه معاف کړي مې ی والي شولډر ویل ماتي کلو د ورته خیر د معاف کړي نه کده یو پیر ویلو چې نیمه معاف کړي د خیر مافي کو پري خاوو او دا اق مقو جو کله د اولو نو امام مالک س بلاړې په جمعت کې د والو نه بعد دره کټ نه پلمونځو کو دته وی د شکراني مونځو نو هغه شولډر ماته شي وقاره خبره شولډر چې اچھا دیز ان اسکیپولا نستا دا هیومرس دا بره بوند وخیږي کنه دا چوتې کې نه دلته کې مسله اټاچمنت نشته کار خونې کنه نو غلاست تس تړلې کېږي نیمه مونسکي نو داسې دسی مونسکلو نو دا غین از نه خل کوډي راف کړي چېر د امام مالک سه په مذهب کې رسال الیدین د لاس په کولا پرې دی مونځبکه داسه اگر وخه تړلې نشو او بل دغه ټایم کې دنه اینم به دا بیا مونسکو نو خل کوی چېر په اینه بدلو باندې او داس ماتيږي نو په اینه بدلو باندې او داس ماتي دل صرف د امام ابو حنیفه صاحب مذهب کی دی د امام ابو حنیفه صاحب الیوا د امام مالک صاحب امام شافعی صاحب امام احمد بن حنبل صاحب دروانو چې په اینو تول باندې او دسنا ماچیږي اوس دا دواړه طرف ته امام مالک صاحب امام ابو حنیفه صاحب تقلو قابلی حستیانی اوس په دې کې صحیح سوق دی نو مونته یو حدیث مليږي په سنن ابی داؤد کې 198 نمبر حدیث دی چې په اړه کې یو صحابی چې کوم دین او هغه پیغمبر علی السلام په یو پهلاره دارای باندې ودرو چې تاسو کوي کافرانو اٹیک کوي یو صحابی انصاری او یو مهاجر دوه نو ډیوټي ولې چې دوه لږه په لمنه کې ودرېدل نو هغه مهاجر چې زبل ساتھ خوب وکما تاسو کوي وک بیا به تخوب وک بیا زه سوي کوي کوم سیدنا مهاجر او د انصاری صحابي چې ځق پاس می خو چې تاسو کوي کوم نمونې وک کوم نیت یې وټړو او دې ټیم کې او کافر راغې چ هغه د خپل خځي بدل ما غاستو چې رازبه د مسلمانانو څوک ملکوم ده خزه په جنگ کې چر دماشه یو نو هغه مشرک یو غشې راويشتو د انصاری صحابي په ولګو د انصاری صحابين اوس ان بیگ یو دلمونسکي مونز نه ماته ښا ان بیگ یو مونز کوي بیا دوهم او بیا څنګه درې مولګو چې پته وته وایي چې اوس تا تکلیف نه برداشت کوي ایمان خداوی دال یې ولو مونز نه ماته بیا هغه مهاجر صحابي راي خو رايخ شو پاسې دلوبس مشرک پته وایي چې اوس مخیر نشته دوخ خپل دو پر دې کلاغه او تختې نغه مهاجر صحابيه بیا دي انصاري صحابيتوم چې تا په لنډه غشي وې زنا راي خواد نغه ورته چې یره ما یو صورت وې وړه خوندې راکړه خوندې راکړه او په تو غشي دې دي او سلامي نګر زوخه دوه موجود قرآن نه خونه غستو خیر نو دغه ټینګ مطلب د دې نبی ادا ده خو هغه منظم تا کو د دې مطلب دا اې چې په ایني بده لوباني او داس نه ماتيږي نو دا ست امام مالک سب امام شافعی سب دا خبرې ډی رایف کړو چې دې نه بدلو باندې او د سماتې خير امام ابو حنیفه سب وایي چې اینه ناپاکه ده سماتې باغي والله هو العالم ز مفتین هم طالب علم درکو باقي په خپل سوچ کړه نو دا د منصور په وخت کې بیا دلته شو بیا مهدیثه په وته داوته کو چیرې راشه خو د ښو د مدینه منورې نوته نو ډېر پیسي ورته ډېر دغه ورته عفر ز کلو دقه شان ته کې حاضر علیغه متبل فرض کلو او امام مالک صاحب چتتلو وای نو په پېښو باندې دا چاغستې نه شو داسې مضبوط سکالر داسې مضبوط عالم داسوک په پېښو نه چاغست بي هارون الرشید راله نو د هارون الرشید نه نه هم باچا وکنه د دوه خوندې نوم وريده دې کنه دې هارون الرشید ته پته وږي چې یاره سړی خدا سړی چې دا په پېښو باندې نه چاغست لیکي چې زما رور او ادم خو هسلون غوالي ددن هسيدي نو سچل وکم نو د دوه زمانو یو په امامون الرشیدم نو دوی د کار مو کوم د دوانه زامن بوله الټه بو زما خو چې ست از دکې چې د سره کېنیو د د شاګردي وک نو هارون رشید باچا خپل دوانه زامن د لاسونه ولالته بوتله د بغداد نه لاړ المدینی مونورې چې کوم دم کله تور رسیدل نو الټه کې درس او تدریس سٹارټ او امام مالک سه په کلاس کې ولاړو شاګردان نو درس سٹارټ و بلکل خاموشه ماحول خلک غو کې غو له بچا سره نه نوته نو امام مالک سے ابن امام مالک سے بیا دا فرق نه کو چې دا پکې مالدار دا پکې قرب دی باچا سه پټول ده کله تدریغه کلاس سٹارٹ ده باچا سه پاور کې ولال لے بیا جوړ نکلی اجازه تو کچھ باچا سه براننه نو ته چې کشن ته ذکر لرا غلې مخ خپل ځامن راوستي خو زما اوس پخپلم زړه کې چې زستانه بلاشه ذکر ما غرس دلته خو خبر یا ورده دی د کلاس خو یا غست او مزه ول ورکلوا د ټیچنګ ول مزه ورکل نو هارون رشید سه برتوی چې ازستانه ستګو سدکول غواړم سی و سید الحارون الرشید سیبراله خوکه سره کېنسته او امام مالک سیبتهوی د کار دے د ذکر لپاره د استاد او شاګرد ګپ په کار د لاټه د خلکو سره کېنه زماده شاګردان سکه باچا سلامت د عام خلکو سره کېنه دا باغ وکړلغه ټا خبره یا ته فکر کوم نشي راوسته خو هارون الرشید باچام اغم ذکر د راغله واغوي چې په عام خلکو کی کې کېنه خو ځدکو می اومده نه یزدکو باچا لاله په عام خلکو کې نهسته مې بیا وته هارون الرشید امام مالک صاحب چې زده سي نتیج کومه سو چې کلاس باندې متابعي اوري زمستانه ډوم بیا اورو مچثال اول څه شل چې ماته پته ولي کې صدرځي کوي درځي نورن رشید بچاو ته بیا مينتو کچھ څه سیکار دي اوس به غلط شمو مداخلک پر آپ سي خان دي خو بسط طریقو وک بس اوس ما پرې ده و تراتکلاس والا چې سده نه زده کوم نو بیا امام مالک صاحب راځو نه بلکې پاسه واغنه ته پوز نه کړ بل نه بیا کلاس سٹارټ کو په دې طریقه باندې زده کلاس سٹارټ کړی نو په دې طریقه باندې امام مالک صاحب نه د علم رڼاګانې خوري کړې وایرال شوی دومره خلکونه پیجندل چې دا خلک په پسې راتل د د زیاته براتل د درته در در براتل د نسدکل لپاره مو ته امام مالک د هغه د حدیثو ذخیره د پخپل جون کې لیکلې و او د دې اولور وفاتمه او هغه په یادوبانې د د کتابو میاد کړو او هارون رشید اجازه ورته د دا امام ابو زلم اعظم کوم خو امام مالک سه ورته جن د لازم کو د خلکو مختلف قسمه اجتهاد دي د چا یو قسم سوچي د چا یو قسم بل قسم سوچي نو پچا باندې بدا ایم پوس کنه دا پچا نهفس کنه دا مخ بل د کې ما په اجتهاد مطلب دا غیر کلی دي کنه زما خلک اختلاف هم ساتلی شي پچا باندې بدا حوي کنه حکم چې پچا باندې په مسلمان معنی لازم کېږي نه صرف د قران حکم دي او حدیث دا غیر علاوه کو مطلب ارسم مقابل مضبوطه تکړه حستی شي نو داغه سره اختلاف کوي دا د خپل خلې ویناوه پیغمبر زدم قبر ته دا داسې اشاره وکړه چې په دې دنیا کې د دې صاحب قبر نه علاوه ار چا سره اختلاف کیږي امام شافعي سب د شاګردو اغه د خلاف کتاب لیکلو خبر و دي لیکلو امام شافعي سب اغوی صرف می پدیو جو ولیکو چې لګم پد د دنه په کمزه کې څه غلطی شي یا څه اختلاف غونجای شي هغه صرف زدي هدا پر وکم چې د خلکو عقیدت ما دونولې دوه د دې سره چې د خلک تر ته په توحید کې ګړوند نشي ما سه‌دايره پیدا شونه امام شافعي سب چې سناسه په کمزه کې اختلاف پیدا کېدل غونجای شو د امام مالک سب سره په باندې کتاب ولیکو په دغه خلاف تاسو وکړه چې توحید ما زبوت پاتې شي لکه چې د خلکو ته خو چې یو انسان دې اختلاف کې دی شي او دداغه قولی مېشته کوچی اختلاف صرف د پیغمبره د اسلام سره په انسانانو کې کی شو کیدا نه غو صرف پیغمبره جاي سلام د چا دنه اختلاف نشي کېد باقي د هر انسان سره اختلاف کې د شید علم په میدان کې خیر بیا هارون الرشید با چم تقریبا د 170 یوصل اویان تقریبا سه یوصل نويه 90 پوريو نو د دې په منس کې دلته کې یوصل یو کمه 114 نه 179 هجری باقي کې بیا امام مالک سيم وفات شو جزاكم الله خيرا واحسن الجزاء